United States military has begun strikes. موږ د طالبانو د رژیم پر پوځي وړتیاو یرغل کوو. موږ په دې برید کې د خپل نږدې ملګري بریټانیا او د نورو نږدې ملګرو هیوادونو کاناډا، استرالیا، جرمني او فرانسې ځواکونه هم له ځانه سره لرو. د کور مخ ته د شپې شهید څه ګلاب مې ده. زه چې ورغلم هلته یوه سپین سرې مور وه، یوه وای ولکه بیا په سترګو وویني ادې مالک یې وویشت. ما ورته ما ولې یې وویشته؟ وایي مالک خو یې وویشت. غوټکان ته کول بستلې او دغه کور چې غاړې ولساله ویې بسته. د لمر له عمودي وړانګو را لاندې د حق په لټه کې د یو اوږد مزل تکل د یوې شاړې دښتې له زړه او د پیچلو غرونو له لمنو تېرېږو. د هغه تاریخ ناویلې کیسې بیانوو چې 20 کاله یې د اورېدو او بیانولو هوډ چا نه دی کړی. موږ پر دې مسیر تلونکي لومړنۍ رسنۍ یو. 330 کیلومتره له کابل څخه لرې کېږو او د لومړي ځل لپاره د هغو محروم افغانانو ژوند او محرومیت انځورو چې د هیواد په اقتصادي وده او هوساینه کې تل ټیټ او محروم پاتې شوي دي. د هیواد جنوب ختیځ د غزني ولایت اجرستان ولسوالۍ. جګړه پای ته رسېدلې خو د 20 کلنې ګرمې جګړې ناخوالي او اثرات له دې ځایه نه دي ورک شوي. او دا خاموشي د هغو ناویلو کیسو روایت کوي چې د جګړو له امله زرګونو کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړ او کورنۍ یې د ویر په ټغر ناستې دي. دا یوازې د یوې سرپناه تباهي نه ده بلکې سلګونه کسان په نښتو کې ووژل شول او جګړو د دغې ولسوالۍ له اوسېدونکو څخه د ژوند آرامتیا اخیستې وه. د اجرستان د خلکو په وینا دغه ولسوالۍ د هوساینې او پرمختګ په څنډه کې خو د اسلامي امارت د ځواکونو او بهرنیو سرتیرو ترمنځ بیا د جګړو په متن کې پاتې شوې ده. د خلکو په باور د بهرنیو ځواکونو د عملیاتو له وجهې ډیرو ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د ما زمن چې تلو وایي موږ ځو جهاد ته مال په دا دواړو سترګو له جهاد ته خو زه څوک نه راګرځو. خبرې له ژړا سره ملې دي. 4 زامن او یو لمسی یې د بهرنیو سرتیرو په شپنیو عملیاتو کې قرباني شول. د دوست محمد په وینا چې یو زوی ورته د سترګو له مخې په ډزو وواژه. دا چاره د دې لپاره وه چې دی او کورنۍ یې له خپلو سیمو څخه د بهرنیو ځواکونو د وتو پلویان. بل مې هلته پاس حمزه کوي په حمزه کې مرمۍ راغله کې ولګېد هغلته شهید سه. هغه د 14 کالو و وږ نیسه. بل مې د کور مخ ته د شپې شهید سه ګلاب مې ده. 4 نوڼې مې پاتې دي. یوه چې صادق ښځه وه هغه مې کونډه سوه بیا مې دغه ته مبارکه کړه. دغه نه مو اوس کونډه ده اوس ناسته ده 4 نوڼې دي. دغسې پیښې خو ماته سوي دي. دوست محمد وایي چې لمسي یې د بهرنیو سرتیرو د دغو کړنو په غبرګون کې له خپلو نورو ملګرو سره پر سرینا هوټل چې ویل کې د بهرنیان پکې میشتو مسلحانه برید وکړ. زه وریږم خو دغسې دا احتمال ووینم بغارې چې غارې ووي نه شپه مې طاقت کېږي نه په ورځ ښه. د دوی خو خپله مخه ووینېوله شهادت و خپل شهادت یې ووړ. له 4 زامنو یې دا یتیم ماشومان پاتې شول.
دوی د ماشومتوب په خوږه نړۍ کې د پلار له مینې بې برخې شول او کلونه کېږي چې نه یې بابا او نه یې کونډه مور د دې پوښتنې ځواب لري چې پلار مو چیرې دی او کله به راځي. د دې دردونکې پوښتنې ځواب یوازې اوښکې او ناهیلي ده. ما خاوند خو مې وختي ایښی سوی د سږ به 10-12 کاله کېږي. دلته یوه کال لږ ته هغسې پاتې ده د پلار یو کال کېده چې د پلار مې د یو کال پاتې سو. بل بیا بل سږ درېیم کال داسې ښیید سو. واړه یتیمان را پاتې دي زړه ولې نه راځي. هره زاره ناست یم کور مې بر پاتې سو. دلته د افسر سره لاول مې ځان ته کور. د اجرستان اوسیدونکي وایي چې دوی د بهرنیو ځواکونو د ظلمونو له وجهې له امارت سره د همکاري لاس ورکړ. اوس چې د ارامتیا ساه اخیستو وخت راغلی د بهرنیو ځواکونو د پوځي عملیاتو سختې شیبې یې ځوروي په داسې حال کې چې ملکیان د جګړې لوري نه وو خو تل په نښه کېدل. په نیمه شپه یې پر کور چاپه ورغله. وروسته یې وراره له شپږو نورو کسانو سره له کوره بهر د امریکایي ځواکونو لخوا په هوایي بمباریو کې ووژل شول. د هغو شیبو بیان یې اندام لرزوي چې د ځوانانو جنازې مخې ته ورته کېښودې په داسې حال کې چې د خلکو په باور ډیری دغه ځوانان له خپلو سیمو څخه د بهرنیو ځواکونو د وتو پلویان وو. زه چې ورغلم هلته یوه سپین سرې مور وه یوه یې کډه وه یو یې د یو وړکۍ ورور په نامه د امان الله باندې چې اوس غټ سوی ده یو دوه یې وړې جنکۍ د دوو دا خاموشه فضا د یو ویر له سیوري سره مله ده. دلته د یوې مور ځوان زوی د سترګو تر مخې په ډزو وژل شوی دی. دا کور او د وژنې ځای د اجرستان ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې د دوی په سیمو کې د بهرنیو ځواکونو د حضور پر مهال د تاوتریخوالي کچه ورځ تر بلې ډېرې ده. د دوی په اند له امارت سره یې د مرستې لاس ورکړ تر څو وکړی شي له خپلو سیمو بهرني ځواکونه وباسي او له همدې امله هم د جګړو کچه زیاته شوه. د امریکا په مشرۍ 40 پوځي ملاتړو یې د سپتمبر د 11مې پیښې د غچ اخیستو لپاره پر افغانستان نظامي برید وکړ. اسلامي تحریک له صحنې حذف، هیواد یې ولکه او د خپلې خوښې وړ جمهوري نظام یې حاکم کړ. شاوخوا 150,000 امریکایي او د ناټو غړو هیوادونو پوځیان په عصري وسلو او ټکنالوژي سمبال د افغانستان په ګوټ ګوټ کې میشت شول. On my orders, the United States military has begun strikes. زما په امر د امریکا پوځ په افغانستان کې د القاعدې ترهګریزې ډلې پر روزنیزو مرکزونو او د طالبانو د رژیم پر تاسیساتو هوایي بریدونه پیل کړي دي. دغه دقیق اقدامات د افغانستان پر وړاندې د ترهګرۍ د ځالې په توګه ترسره کیږي او موږ د طالبانو د رژیم پر پوځي وړتیاو یرغل کوو. موږ په دې برید کې د خپل نږدې ملګري برېټانیا او د نورو نږدې ملګرو هیوادونو کاناډا، استرالیا، جرمني او فرانسې ځواکونه هم له ځانه سره لرو. په منځني ختیځ، افریقا، اروپا او اسیا کې له 500 ډېرو ملکونو له موږ سره په هوایي برخو کې مرسته کړې ده او ډېری نورو هیوادونو هم استخباراتي مرستې کړې دي. موږ د نړۍ ګډه همکاري له ځانه سره لرو. Many more have shared intelligence. We are supported by the collective will of the world.
په اجرستان ولسوالۍ کې د پولنډ هیواد پوځیان تر نورو زیات فعال وو. د اسلامي امارت د ځواکونو په وینا اجرستان د پولنډي ځواکونو د ماتې ډېرې کیسې لري او دلته له سرتیرو نیولې ان تر افسرانو یې په نښتو کې وژل شوي دي. د پولنډیانو یو جنرال و چې په جنګو کې تقریبا د 2 میډال هم ګټلي وو په جنګو کې. بیا چې دلته راغیم مثلا د کوشش دې وکړ چې زه به دلته هم یو میډال کېدای شي وګټم، خو هغه دی ونه توانېده چې دا میډال دې وګټي. نو بیا په هغه منطقه کې دغه مجاهدینو د اجرستان مجاهدینو اتلانو بیا دی مثلا د دې ځوان ته د پای ټکی کېښود. څو نفره په ټوله کې دوی ته تلفات واوښتل؟ یاره داخلي عسکر به د دوی تقریبا تر 80 پورې به مړي رسېدلي او خارجان د دوی د 9 نفره په شمول باندې دغه دانیال مړه شول چې په هغو کې دغه 8 نفره دوی د هوایي ځواک په همکارۍ باندې دوی راسکه پورته کړل او دغه دانیال مجاهدینو ته ورپاتې سو. د اسلامي امارت دغه غړي له خپلو ملګرو سره کلونه په اجرستان ولسوالۍ کې د بهرنیو ځواکونو پر وړاندې مبارزه کړې ده. د دوی په مخامخ جګړه کې پولنډي عسکرو ته تلفات اوښتي دي. په دې منځ کې داسې یو پولنډی افسر هم وژل شوی چې د لاس ساعت، میډال او نظامي وسایل یې له همدې امارت له ځواکونو سره پاتې دي. د امارت د سرتیرو په باور دا ساعت د یوې داسې جګړې روایت دی چې یو زبرځواک د بې ګناه خلکو پر وړاندې پیل کړه او وروسته بیا په خپله پکې مات شول او له پوځي ماتې سره یې رواني ماته هم وخوړه. دا کوم شان چې تاسو وینئ دا په جنګ کې مردار سو تقریبا 14 کاله مخکې د اجرستان په ولسوالۍ کې دغه هغه میډال چې ده ګټلی و موږ په جنګ کې هغوی ووازه او دغه میډال مو د هغو له غاړې نه زموږ مجاهدینو راخلاص کړ او دغه د ده خپل سټلایټ چې تاسو خپل مخامخ وینئ دغه د هغه ساعت و چې د ده په لاس باندې و. نور هم د دوی خارجان په دې کې مرستو تیاري ډېره موږ غوښتل د ده څه نفر ژوندي ونیسو خو هغه تیاري ډېر رالي موږ په شاتګ باندې وکړو او دغه جنرال مو له وښو لاندې که موږ غوښتل چې یو ځای یې نقل کړو چې کوم مجاهدین بیا په نورو ساحو کې دوی ګیراسیران کړي موږ به ورسره تبادله کړو. د اجرستان اوسیدونکي وایي چې د تیر حکومت پوځیانو په کراتو اجرستان کې پراخ پوځي عملیات ترسره کړي دي او په دې منځ کې حکومتي سرتیرو ته هم تلفات اوښتی دی. 200 نفر نیست 50 نفر است و چون فشار و شدت جنگ زیاد بود بر علاوه کماندو نیروهای پلیسی که در اونجا بودن اونا با ولسوالی همجوار عقب نشینی کردن. سرنوشتشان معلوم نیست که در چند کمین اینا برخوردن یا از بین رفتن یا اسیر شدن یا گفته مردم دو منطقه پورت شدن. په اجرستان کې د اسلامي امارت مسئولین وایي چې بهرنیو ځواکونو د خپلو عملیاتو په ترڅ کې ملکي وګړي په نښه کړي دي. د معلوماتو له مخې یوازې په اجرستان کې د جګړو له امله 215 کسان قرباني شوي دي، له 400 ډېر کسان ټپیان شوي دي، سلګونه کورونه ویجاړ شوي او زرګونه نور کسان هم د جګړو له وجهې اغیزمن شوي دي. د اشغالګر چې افغانستان ته راغلي وو نو دلته یو تشکیل د پولنډیانو په نامه د غزني په ولایت کې وو. هغه نوی تشکیل اجرستان ته راغلی وو نو هغه هر څه چې وسې وو په داسې سیمو کې له ولس سره یې کاوه، د کورو تخریبونه یې کړي دي، نمونې یې هم شته په سیمو کې موجودې دي. هغو نمونونه یوه دا وه مجاهدینو ولسوالۍ کار وکړو، ولسوالۍ الله جل جلاله فتح کړه. نو یوه جنازه د ولس خلکو راخیستې وه، مرکز ته نږدې یو کلی ده د میرخانواله په نامه، په دغه کلي کې په دغه جنازه بمبار وکړئ، تقریبا 11 ولسي خلک یې په شهادت ورسول. دا خو یوه بېلګه وه د دې. نور یې د ډرون په واسطه یې هم په کورو پیرونه کړي دي او دغسې نورې غټې مرمۍ به یې هم کورو ته غورځولي او هر څه چې وو هغه اوس یې په دې وطن کې له ولس سره وکړو. اجرستان ولسوالۍ د تیرو 20 کلونو په درشل کې څو ځلې د دواړو خواو ترمنځ لاس په لاس شوې ده او د وروستي ځل سقوط وروسته دا ولسوالۍ په بشپړه توګه د اسلامي امارت تر واک لاندې راغله. دومره چیچ دی اسلامي امارت وایي چې له اسیرانو سره یې په دې ولسوالۍ کې د اسلامي او انساني اصولو له مخې چلند کړی دی. مجاهدینو په سره کوم ظلم او کوم خو تر خوشاله ټول
نوم دې چیش دی؟ واحد الله. د چا زوی؟ سلطان محمود. چا ملسی؟ امیر احمد خان. کومې ولسوالۍ یې؟ غزني د اجرستان ولسوالۍ. څو وخت د عسکري کېږي؟ یو نیم کال کېږي. اجرستان ته کله راغلی؟ څو شپې کېږي. څو وخت د عسکري کېږي؟ 9 میاشتې کېږي. کمانډو یې که اردو؟ اردو. کوم ولایت یې؟ خوست. زه یو چا ته راغلم همدغه شپې وې ما ورته وویل چې بس جهاد شروع کړو. هغوی وویل ته چې جهاد شروع کړې دا خو د یو غره سره سر جنګوه. نو چې هر چا له غره سره سر جنګولی نور هغه خپل سر له ځان سره نه دی وړی، هغه نور تباه شوی. هغه انسانان کېدای شي ما مرکبه کې یا وویني یا بې واوري او اوس هم شته. ما ورته وویل ژوند الله راکړی دی، الله پیدا کړي او بېرته مرګ د هغه په لاس کې ده چې الله کوم فیصله د مرګ نه یې کړې موږ نه مرو. نو هغه د وخت و چې هېڅ چا د دې اقدام نشو کړی، ډېر سخت حالات و، یعنې ورور تر وروره بېزاره و، حتی یو مجاهد ورور به لاته خپل وروره بېزاره و، حتی چې ډېر به یو ښه مسلمان نه و پلار له خپل زوی بېزاره و. په داسې حالاتو کې بیا هم موږ راولاړ شو، په اجرستان کې مو جهاد شروع کړ. د اسلامي امارت په باور اجرستان د هیواد په سیاسي بدلونونو کې مهم رول لري او د دغه ولسوالۍ خلک د امارت ترڅنګ د بریا لپاره قرباني ورکړې ده. 12 شپې مسلسل دا قوه ولاړه وه، 12 شپې مکمل جنګ و، خو دا 12 شپو کې یو مجاهد په دې نه ده خبره شوې چې دا زه د ډوډۍ له کومه خبرېده کوم. دغه ولس په خپل مصرف بېله دې چې موږ هدایت ورته وکړو، موږ ورته وایو دا انداز لګولی وم، دغه پسونه غوایي حلالولم، دا غوښې تیارولم، دا مجاهدینو ته پورته کول یوه موضوع. دغه مالي کومک هم مرسته وه. دغه په څنګ کې نور به د مجاهدینو د ولس سره د بوتلې چاندي دپاره، خو ځکه مجاهدینو غریب و چې نه درلودل، د ولس په تمام معنا همکاري ورسره کوله. د مجاهد مخابرې، د مجاهد موټرسایکل، د مجاهد مرمۍ، د مجاهد بوټونه، د مجاهد نو کرایه او سفریر، دا ټول د ولس په همکاري وایي، کومک و چې ورسره کاوه، هم دا د مجاهدینو دا اکمال وکاوه، د ټولو مجاهدینو. اجرستان اوس د ارامتیا ساه اخلي او تللي مرغان بیرته د سولې او ازادۍ دغه محیط ته راګرځېدلي دي، خو د جګړو میراث او بار زرګونه کورنۍ له غم سره لاس او ګریوان کړي دي. په دې منځ کې ماشومان تر ټولو زیات د دې جګړې قربانیان دي. زینب د ماشومتوب له ښکلې دنیا نه وه راوتلې چې د مور تر څنګ د بهرنیانو د شپنیو بمباریو ښکاره شوه. د مور او خور په ګډون خپله هم سخته ټپي شوه. زینب د ټپونو له جوړېدو وروسته په رواني ناروغۍ اخته شوه او کلونه یې وځوروله او دغه افغان ماشومه یې د ژوند تر پایه د یو روغ او خوشحاله ژوند له لرلو بې برخې کړه. جنګ روانو په دې ځای کې نه ځونځي سره شی پرېښی یې هغه یې حلالول، کوټو ته یې وروره ورونه وراچول. ډېر سخت وحشت په باندې سوی ده چې د ما خور شخصا د ما یو خور ده، د دغه جلکۍ مور ده. دغه باندې 3 ټکه د راکېټ وروره وکړه، دغه راکېټ په داسې په هوا کړه وبغورځېدل، دا ټیکری به یې داسې هوا ګرځي، خدای شپه نه وراوستلې، دا ختمه شو. نو دغه د ما خورزه چې ده دا یو ډېر ښه ماشوم و، ډېر ښه ماشوم و. دا د موږ د خور لور وه، ډېره پې ګرانه وه. بس مغه ورسې دا بمباري وسوله، دا زر بیا هغه سو 3 شپې دغه ماشوم بغارې ویلې. 3 شپې بعد کې بیا خبرې بدلېدې بیا په 3 ګشت 4 ګشته موږ دا وروره پاکستان ته بوتله، چېرته م بوتله. بیا خبره دا سوله چې دوی ویل چې دې ضربه خوړلې ده د دې بمبارۍ له وجې. صدیق الله په وړو لاسونو درنو کارونو ته غېږ ورکوي او د خپلې کورنۍ سرپرستي ورتر غاړې ده. صدیق الله وایي چې پلار یې د ده د ژوند اتل او تر سیوري لاندې راتلونکي ته هیلهمند و، خو دا ټولې هیلې یوازې هیلې پاتې شوې او د ژوند ستره هستي یې د بهرنیو ځواکونو په عملیاتو کې ووژل شو. کاشکې زما پلار وای ما تعلیم کړی وای، زه له خپل پلار سره چکر ته لاړ وای، ما په زړه بارمان موږ زړه په زخمي کاوه. د اجرستان اوسیدونکي د تیر حکومت محلي پولیس د سلګونه بېګناه او بېطرفه افغانانو په وژلو تورنوي. د دوی په باور ډیری دغه قربانیان له اسلامي امارت سره د همکارۍ او یا هم د امارت د غړو په تړاو د معلوماتو له نه ورکړې په تور خپل ژوند له لاسه ورکړی. دغلته شهیدان کړي وو، بیا اراده ته اچولي وو. په اراده کې یو تړلی وو په خپله لونګۍ باندې، یو دانه اوبو وړی وو. بیا د چکته منطقه ورته وایي تقریبا 1 کیلومتر لار به وي. په دغه کې بیا نو راولاړ شوي شاخ کې لاړو د اوبو په هغه باندې پاته باندې پوهېږي او دا خبره وه.
مغلته بیا بلې طایفې راغلي په موږ کې بیا بله طایفه را دومه یوه د اجرکویو طایفه ده چې دا ګرد اربکیان وو دې څوک نه ورته پرېښوده چې دا یې راوکاږي مغلته صاحب لاړ وو بیا مغو خلکو راښکلی وو بیا راوړي وو په کلا کې مابین کې ایښي وو بیا دې ورته ویلي چې دا موږ دلته نه پرېږدو دلته چې نه پرېښوده بیا مغو ورته ویلي چې باندې یې واچوئ یا بل ځای واچوئ یا په لار کې واچوئ مغو بیا منګور ورته ویلی وو په دغه ځای کې یې پټ کړی وو په دغه ځای کې چې پټ کړي وو یو هلته په اوبو کې وو یا بیا هلته بیا پټ کړی وو بیا چې کوم وخت دغه واقع خلاصه سوه دا جنګ خلاص شولو دا جنګ چې شروع وو په هغه وخت کې بیا دوی راوړلو ادرې ته د خلکو چې د دې خلکو څه ګناه دا خو له ساره راغلي دي خو دا منافقین خلکو د دې زړه نه پیسلول په مسلمان باندې دغه خبرې کړې وه چې مطلب یې دا خو د دغو په مقابل کې دي سر دې په خلاص دا خبره وه نو د پاک خدای داسې حکمت او اراده ده چې دوی به خدای شهیدانول موږ زړه په زخمي کاوه 2 بجې له کوره وایستو 15 سره بندیان وو په 10 بجې باندې د ورځې شهیدان کړو مخامخ یو سړی ورته ولاړ چې ټکان پې کوي بیا دنیا پې خبرېږي داسې له طالبان دا خبره راته کړې ده موږ خو خپله نه دي لیدلي طالبان نه خولې چې موږ پورې خوا ورته ناست وو دوی نه پکار ده چې 1 کیلومتر هره ته وخه او که دا قسم کوو چې دوی بېسته دلته کور چې غارې ورته ویلې غارې ولې زرالي څه غو ټکان پې کول بېستلې دغه کور چې غارې ولې ساده وایي بېسته نو داسې حالات خو پرې راغلي دي زموږ په کاله باندې د خلکو په وینا پر اجرستان داسې وضعیت هم راغلی چې خلکو د پرله پسې بمباریو او پر کورونو د ثقیله وسلو د مرګونې ګزارونو له وجې د خپلو مینو پرېښودو ته اړه شوي دي په دغه کلي کې د ملا عزیز الله کور وسوځه د ما کور دا وسوځل سه د محمد کور دا وسوځل سه دا د توپان په کور کې اوان ولګېدل اخواته ناصر په کور کې ولګېدل رحمت الله دې په کور کې اوان ولګېدل تقریبا 3 سمالي دا ختم سه نو دا تکلیفونه مکتفیق سول په دغه 14 شپږنیوي کې په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو له شلکرن پوځي حضور وروسته د 2021 میلادي کال د اګست میاشتې په پای کې وروستی امریکایي سرتیری له افغانستان څخه ووتل او اسلامي امارت بیا ځلي واک ته ورسید. اجرستان اوس آرامه ساه اخلي او د تاوتریخوالي څپه پای ته رسیدلې ده. خلک بیرته خپلو کورونو ته راګرځي. که څه هم ژوند یې ساده دی خو دوی ورته هیلهمند او خوشحاله دي. پر دغو سیمو بیا ځلې د ژوند کولو څپه غوړېدلې ده. دوی خپله ډوډۍ له یو بل سره شریکوي او د یو بل په درد هم دردمند دي. واک ته د اسلامي امارت له رسیدو د جګړې پای ته رسیدو او امنیت ټینګېدو سره اوس خلک د پرمختګ او بیا رغونې په تمه دي څو افغانان وکولی شي د یو هوسا او پرمختللي ژوند شاهدان واوسي.